وص عمل قليل أو عمل كثير ستواي مش بددي تشريب يانكو عمل قليل أو عمل كثير كي تقريبا دو علماء ودير قولون دي بدي كي مجو دو دري قولة تاسو تبينو دو عمل قليل أو عمل كثير چي عمل قليل تشتواي عمل كثير مش بدا تسنغ سر پیجنو چي دا كم عمل دي پدي سر المزن پاسي ديجي أو دا زيادة عمل دي پدي سر المزن پاسي دي مجمع الانهر كي لكل دي چه هغه د فقه ډیر معتبر کتاب دی جلد نمبر یو صفحه نمبر یو سل شل وقیل ما یکون ثلاثا متوالیا یعنی په هغه کې لیکلي دي کچیر یو سړی ثلاثا متوالیا یو کار درې واره پرلپسې وکي په یو رکن کې یعنی خالی په ولاړه کې یا خالی په رکوع کې یا خالی په سجده کې یو عمل درې واره پرلپسې وکي هغه د موبایل مثال ما تاسو ته درکې چې یو واره په جیب لاس چخ کې موبایل بند کړي بیا په جیب لاس چخ کې موبایل بند کړي بیا په جیب لاس چخ کې موبایل بند کړي درې واره خالی په یو رکن کې خالی په رکوع کې یا خالی په سجده کې دا عمل وکي نو دې ته عمل کثیر وای په دې سره د لمونځ فاسدېږي او که چیرې درې واره پرلپسې نه وي نو بیا دا عمل قلیل دی په دې سره لمونځ نه فاسدېږي مثال په تور باندې په ولاړه کې د لګېټې راله د ګېنټې بنده کله په جیب لاس چخ کې دغه بعد بیا د ریکول لاړې بیا ګېنټې راله بیا بنده کله بیا د راولاړ سو سجدې لاړې بیا په سجده کې ګېنټې راله بیا بنده کله نو دا عمل قلیل دی ځکه چې په جلا جلا رکنو کې نه د سره پیش شوی دا خو یو قول سو دویم قول فتاوا تاتارخانیه کې لیکلي دي جلد نمبر دویم صفحه نمبر درې سوه څلور دېرش وي كل عمل يقام باليدين عادة فهو كثير يعني هر هغه عمل چې هغه په دوو لاسو سره وسي نو دې ته عمل كثير وای که چیرې په یو لاس سره وسي هغه ته بیا عمل قليل وای مثال د خبرې یو سړی دی په لمانځه کې په دواړو لاسو باندې لنګوټه برابره کړه پورته یې کله کښته یې کله نو دا عمل كثير سو ځکه چې په دواړو لاسو یې کار وکړي په دواړو لاسو دې لمن برابر کړه ودې څنډله دا عمل کثیر سول اکثر خلق نو سبب دي کې مبتلا دي په عمل کثیر کې دې د ګردل منځونه فاسد دي الله تعالی دې موږ ځنه ورساتي په دواړو لاسو باندې لمن برابر ول یا په دواړو لاسو باندې په ټورا پورته کول یا بل څه کول دا عمل کثیر دی بالکل دا دي لیکلې د تاسو مخ ته حوالم تاسو ته معلومیږي فتاوا ترخانیه نو په دواړو لاسو سره یو کار کول دا دې ته عمل کثیر وایي کچیر په دواړو لاسو سره نو وسی نو بیا دې ته عمل قلیل ویل کیږي دریم قول چې زموږ علماو پر دغه باندې فتوا ورکړې ده یعنی دا ډیر ښه مناسبه قول دی یعنی ډیر ښه مناسبه رایه ده هغه قول دا دی تقریبا تحتاویم نقل کړی دی او شامیم نقل کړی دی هغه قول شامی جل نمبر دویم او صفحه نمبر 215 اویا او تحتاوی نقل کړی دی 322 صفحه کې هغه قول دا دی ويفسدها العمل الكثير للقليل یعنی المنز عمل كثير فاسدوي عمل قليل یعنی نه فاسدوي وس عمل كثير او عمل قليل به موږ څنګه سره پیژنو والفاصل بينهما أن الكثير هو الذي لا يشك الناظر لفاعله أنه ليس في الصلاة يعني ده دو په ما بينس کې ده عمل كثير او ده عمل قليل په ما بينس کې فاصل حد فاصل فرق دا دي چې ته پر منځ باندې ولاړې په یو عمل باندې اخته یې تا ته مخ مخ یو سړی اچانک وګوري کده هغه دا ګمان سلو تا داسې عمل کوي چې ده هغه دا ګمان او چې به دا په منځ کې نه دي یعنی هغه پر تا باندې د لمانځه شک نه راوړي نو دې ته عمل کثیر وایي او که هغه چیرې پر تا باندې د لمانځه شک راوړي نو بیا دې ته عمل قلیل وایي په دې سره بیا لمونځ نه فاسدېږي مثال د خبرې یو سړی دی په لمانځه کې په دواړو لاسو باندې لنګوټه داسې برابروي پر لمانځه ولاړې لنګوټه داسې برابروي نو چې یو سړی مخامخ اچانک ورته وګوري نو د هغه به د هغه خیال وي چې دا سړی په لمانځه نه دی ولاړ ځکه دغه هیئت او دا حرکت خو د لمانځه نه دی یا یو سړی په دوه لاسو باندې موبایل په لاس کې دی داسې په لمانځه کې ولاړ دی په دوه لاسو موبایل دی نیولی دی بندوي یا یو چمپه کوي نو چې مخامخ یو سړی اچانک ورته وګوري نو د هغه به د هغه خیال وي چې دا په لمانځه کې نه دی ولاړ ځکه سړی په لمانځه کې دا رقم نه درېږي نو دې ته عمل کثیر وایي او که چیرې د هغه دا ګمان نه وي
بلکې هغه دا ګمان وي چې دا په لمانځه کې ولاړ دي، یعنی دوی د لمانځه پر حیحت باندې برابر وي، نو بیا دې ته عمل قلیل ویل کېږي. لکه په سړي یو لاس نیولې په بل لاس باندې سر وګوري یا لنګوټه داسې کې، نو مخامخ سړي ته دا غور معلومېږي چې دا پر لمانځه باندې ولاړ دي، نو دا بیا عمل قلیل دی، په دې سره لمونځ نه فاسدېږي. نو د موبایل د ګینټري دغه طریقه وره د بندولو چې ما تاسو ته بیان کړل.